څونه غره لا ویډیو درنه کوي یار سیدو د شوک د قسم دوه ام سرکاري شوک ما کو ګوتې نه جوړ وړې یو کیمرا ویډیو درنه کوم او کته به ورغلی یا غنار تکانه هغه څ کوم اډرس ما چولې زوري نه سپیغه باندې ودا ټول نه نار دا شي کې دا شي ښه چي دا سیدو راو ګرچې اندومره خپلې سره کې جوړه را دا خپلې دا خپلې شي دا وری مو خو رسنل گو کان چری مشی ته می منګا ته راسه فرنٹ تا وای شو زبه ولار سم شاته ولی ته به دې ټول اکسونه و باسی بن بیا به سوچ به تا با کنه چن لو سمه ته پوی نه سم مطلب فرنٹ ته راسه کاکسونه باسی ها وو کنه باسی بیا صحیح دا بیا نه صحیح بس دلته یو درمخه چیرې دي